السلام علیکم فرش تا چولے دے دا دوبارہ بس کار ضرورت راپی شو دے کی جی کی دار اپی شو کی یو با نیر مضبوط والے مراشی او بل بون تا لارم جوړ شي دا لارے غټ تکلیف دی نو لار د سینګ چل دی خو په دغه لار باندې لار دا په دی خو بل لاس باندې کار شروع شو دا والے دی خو ځکه کونه کو دی خو را کار د خو ټیک دارانو منزور کړي ماما تاسو راشي مېډلا ازا دا سڑک نیم آخوا جوڑ شو نیم دیو خوا جوڑ دی بیسی حساب جوڑی گی بندر دی پیسا بانے پینے شو بس دا اوز دا دی پاپا دی جوڑی نو دا ٹیکدار کم زیدہ دی دا ٹیکدار اوز ٹیکدار کم زیدہ دی گا ٹیکدار کس کم یو دی جائے اسنا ملو شو ملاقات اوز سرو دی ٹیکدار پاکتا دی کم یو آغا سرکی بورا دا بکسان ولاړ دی کنه دا غسرا ملایږي السلام علیکم ماما خي جوړي لاسو ته جوړيږي دي ځکی دا جی دار دا نکلي نکلی لار ہوا دا نا ایسا دام دا دام دا وہ اصلی لار دا دی پکار دا دا غد تا پٹو کی کورونا جی صحیح دا اغیر پارا پکار دا صحیح دا اغیر پارا پکار دا نا دی تا بلے وہ لارم جوڑا شی ہاں بل با نیر دی خوانا شوی دا دا منظورین ورکڑے دا نا دا با مضبوط شی وسارا دا ولی یو خو سڑک باندې اخ په کار شور شوی دی خو دی په کار کې په دې حساب باندې بل دې کم دې شور وای اغه غاړه باندې پخ شوی دی غاړه باندې کار کې دا یو شان په کار نه ودا لاره لار یو شان په کار وکړه دا لار په کار دا کنه دې ته په کار نو دا اوس کم دې نو په دې غاړې کار شروع کړي او اخ چې کم تا غاړې کار شروع کړي په دې حساب باندې په دې باندې مونږ هم نیو کوي تاسو خبر نه کړی په دې لار کې په دې باندې مشرانو کې خبره کړي مشران تاسو یې نه یې تاسو نه مونږه غریبانا نه مونږ مشرانو خبر کر باما دا لار دا پکار دا خانے سوک دے تربور دے خانے والا پیدا کیا نیر پگاڑا مانے کار کی گی نو سڑک شکم دے رائٹ سائڈ جوڑ شے ویلی واقعی او کدی خطا سو ګورین دی خاصی کم نه نو لیفٹ سائیڈ ته جوړ شوی دی دا سړک چې کم نه دا پایو سائیڈ باندې پکارو اپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ سڑک ایک سائیڈ پہ بن گیا پھر دوسرے سائیڈ پہ بنا رہے ہیں حالانکہ چاہیے تو اس طرح کے یار ایک ہی لائن پہ یہ روڈ بن جاتا اب سمجھ نہیں آ رہی کس طرح بنا رہے ہیں یہ سڑک اس ٹائم ہم کریں زخی چرباغ کے پل پہ تو یہ سڑک بنا رہے ہیں بہت فائدہ ہوگا عوام کو یہاں کے لوگوں کو یہاں پہ جو زمین ہے وہ آباد ہو جائے گی اس کی قیمتیں بڑھ جائے گی لوگوں کو آگ میں آنے جانے میں آسانی ہوگی تو بہت خوشی کی بات ہے لیکن سمجھ نہیں آ رہی کہ یہاں پہ رائٹ پہ سڑک بن گیا وہاں پہ لیفٹ پہ بنا رہے ہیں یہ ایک اس لائن پہ کیوں نہیں بن رہا اس کی سمجھ کوئی نہیں آ رہی یہاں کے لوگوں سے بھی ہم نے پوچھے لیکن ان کے پاس بھی کوئی جواب نہیں تو چلو ہم آپ کو دکھاتے ہیں آگے کیا کام ہو رہے ہیں خانے والا پیدا کے لگا ہم زخی چرباغ دے زخی چرباغ سے روڈ جوڑی کی پنیر پگاڑا باندھی تاسو گوڑے پہ روان دے السلام علیکم وعلیکم السلام بتاؤ سر کار کا ویجی دل تک آپ کیا کام کر رہے ہیں یہاں پہ یہ ہم یہ دیوار بنا رہے ہیں یہ کیا دیوار بنا رہے ہیں یہ لائننگ کی جو ہے نا یہ نیر کی ہاں جی تو یہ تو پہلے بھی بنا ہوا تھا یہاں پہ سڑک تو پہلے بھی مطلب کہ راستہ تو بنا ہوا تھا دیوار تو پہلے بھی بنی ہوئی تھی دوبارہ کی کیا ضرورت ہے اس کی
ये तो हमें पता नहीं। आज चलो ये बताओ, इसकी जो लाइन आप बना रहे हैं, इसकी जो चौड़ाई कितनी होगी? इसकी चौड़ाई तकरीबन 3 फुट नीचे। हाँ जी, ये जो आप नीचे काम कर रहे हैं दीवार की, नीचे दीवार जो 3 फुट चौड़ाई है इसकी, नहर की चौड़ाई जो है ना वो 6 फुट है। 6 फुट है जो ऊपर, इसके ऊपर जो रास्ता बनाएंगे वो ऊपर, तो इसके साथ पेट्रोल रोड बनेगा। पेट्रोल रोड कितना होगा, उसकी चौड़ाई कितनी होगी? तो ये तो कैनाल का अपना वो होता है ना, तकरीबन 30 फुट, हर कैनाल के 30 फुट दाएं और बाएं दोनों साइड से होता है। अच्छा, नहीं जिस तरह ये यहाँ पे रोड बना हुआ है पीछे जो नजर आ रहे हैं, ये कितना फुट होगा तकरीबन? ये होगा तकरीबन 13-14 फुट होगा। 13-14 फुट। तो यहाँ पे ये जो सड़क ऊपर जब बनेगा तो वो कितना फुट होगा? वो भी उनकी मर्जी के पे मुताबिक तकरीबन। आपके पास तो अंदाजा तो होगा ना, मतलब कि अंदाजा तब होता है जब टेंडर एक उसके लिए, तो टेंडर में तो ये चीजें मेंशन हुई होती है, मेंशन नहीं होता है। अच्छा, वो तो उनके तकरीबन कितना होगा इसमें, कितनी मतलब की गाड़ी गुजर सकेगी एक टाइम पे, एक या दो या इस तरह के अंदाजा तो हो ना? मेरा तकरीबन 16 फुट होना चाहिए। 16 फुट। तो ये लंबाई कितनी है यहाँ से लोग वहाँ तक जो काम है, ये कितना लंबा है ये रास्ता? ये है तकरीबन 35 फुट। यह इस पुल से लेकर उस पुल तक कितना लंबा है रास्ता? ये उस पुल नहीं, आखिरी आखिरी जहाँ से शुरू हो, आखिरी वो 2000। कितना? 2000 फुट। 2000 फुट कितना ये किलोमीटर बनता होगा? नहीं, किलोमीटर से कम है। ठीक, तो ये कब कब शुरू हुआ यहाँ पे? ये तकरीबन 12-13 दिन हो गए। तो ये कब तक मुकम्मल हो जाएगा? कोशिश होगी जल्द। अच्छा अच्छा, नहीं आने से पहले हम। अच्छा ठीक है, तो आपका नाम क्या है? आदिल। आदिल साहब आप कहाँ से तशरीफ लाए? मैं ज़ियारत का कर सकता। अच्छा अच्छा, तो इसके जो टेंडर है जिसका ठेकेदार, वो कहाँ से है? वो तो बुनीर का है। बुनीर का है, तो ये भाई जान जो है ये भी आपके साथ ही है? ये तो मेरा मामू है। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। आपके मामू तो हमारे भी मामू है। क्या रे मामू, आपका नाम क्या है? सलीम खान। सलीम खान, आप कहाँ से तशरीफ लाए? मैं इधर पेशावर का हूँ। अच्छा, तो आप इधर क्या है, आपकी ड्यूटी क्या है यहाँ पे? यहाँ मैं इसके लिए आया हूँ बस। अच्छा, मिलने आया। ठीक है, ये हमारे दोस्त हैं, इनको आपने दिखाना होते हैं ना फेसबुक पे। अच्छा। अल्लाह के में जो भी काम होता है हम उनके साथ शेयर करते हैं। बहुत शुक्रिया मामू आपका भी। خالق تھے اور وہ ڈاکٹر تھے کیا ٹوٹ رہا تھا صرف یہ ڈاکٹر نہ رہا ہے رمخ کے تلار جوڑا رہا تھا تبلی دوستان تاثر شمشاد دس کار روانے دیجیے کی پہلا کار روانے درکڑی خدا سڑک باقی شاته چوک ګورې نه هغه اړخ تر هغه اړخ تر او دا دی خدای را واړو د دې پیسې باندې پېنه شو دا والی یره جی دا ول هغه خو لکه مونږ ته هم دی اړخ ته فائدہ دی هغه اړخ ته ولې نو پکار نو هغه خو لکه جی دا هغه نه لکه باندې وګو لختم نه کنه
Malik sir, salam alaikum. Alaikum Malik sir. Alaikum salam. Singe jalle. Joi. Sir ke. Sanum sir. Bilal. Bilal lakam zay. Charbagh. Kam khatal hai bhi. Bas pehlar bani kar ki sedwal wale ki ki. Sedwal dekh se fayda ta us ta se fayda ra di. Bas mung ke da fayda ra khanji chila lar ba pe joda shi. Zindabad. تو تو مخ کلار نو وسو مخ کلار نو تکلیف راتا او چې خام مخا گاډی بيزي لازم مو دي خوشاله شو صحیح ده تاسو فټ لار دا دا خو چې تقریبا چې ډیره جوړی کې 17 فټ لار جوړی او لمبای سمره دا دي او لمبای په تل دي سونه مې تقریبا نه یو میل بوي تقریبا یو میل بوي چې خپل کولا 2000 فټ صحیح ده نو مبارک شه نو الله خوشاله کدا کار مونږ ته مکمل شو ډیر مطلب په مطلب دا منځوري چا ور کړو ها جی منځوري چا ور کړو وزیر اعلی صاحب وزیر اللہ صاحب سوک دے پرویز خٹک ہو تاسو داغه شکریہ ادا کئ ہاں بالکل شکریہ ادا کو بالکل آو جدا کار زمو برابر کو سر تو رسیم دے کے خوشحال ہو السلام علیکم دوستا وعلیکم السلام سال حوالے خیر دی جوڑی تانم سرے خالد مین رقم زے چارباغ دا ہے اور تک دا سکار روان دے دا جی دا حکومت مون تھا دار اوڑم جوڑے ا دے دے رلوے فائدہ دا دی پھگو او بل دا سیڈوال مون تھا والے کی گی صحیح دا نیر بدی سے زم کولو شو بو پڈی دی راضی صحیح دا خبر ا پکی دا چ دا خلق تو بدا سہولت ملو شی لا رب ہوتا جوڑے صحیح شو دی نم تڈی را بے دا او دا دی خود پدی خوشحال ہے بالکل جی مون پدی دل زیاد خوشحال ہے تو مار کم شی دا چا منظوری ور کڑے وا دا جی پر فٹک سے منظوری ور کڑے دی لاری صحیح شو مو پر فٹک سے ډیر زیات شکر گزار یو بالکل جی چې دا مونږ لا لاره دغه کا او دا دی چې دا مونږ ته یو سې روډ جوړ شو مونږ په دغه تو د لار ټوله خراب را صحیح چې کم دې دل ته بزنګ غټ دې پټو امدان و چې کم دې مونږ ټول په سرونو ورو اینا پس مونږ د لار جوړ شو نو دا ډیر ښه کار شو صحیح ده السلام علیکم دوستا تاج خی سین نوم دے احمد علی کب زے موبائل ا موبائل خالص بند ہو گئی ادا تا سو کار کوي دامو دا گلکاری فس کلے صحیح دا دے چھ کم تا گلکاری کوي دلی پلستر کی کنا مکی کی دے با سلے کی کی اپ پلستر ٹھیکیدار کم دغاو کیا بولے تو صحیح دا تے چا تا وقت دوستم کار شیو ائے پلستر نو شیو فول پٹو تب جام رات لو ٹھیک شو چا کم یو دغا وے تا تے کم یو ور کڑی انجینئر کرے ما دغا بولے صحیح دا بل کارن کی دتی کی او دا لیبر دا کم دے تو سرا لیبر مون کر ٹو سے دے دی سرا سرا دا کلی دی تارو جبی دے ہاں دا صحیح شو مہربانی چرباہ لارے نواز لارے کم نے کار شروع دے
او دا چې کم دی دې سبا انشاء الله قیمت به ډیر زیات شي پټو او دې سره چې کم خلکو ته تک راته کم ډیر زیات اسانی شي بس او دا چې کم دی پرې کار به ټول کلیوال خوشحاله دي موږ هم سره خوشحاله یو موږ پر خټک صاحب چې موږ وزیر اعظم موږ هغه ډیر زیات شکریہ ادا کوو او زیڈ بی سی نیوز دا لخت چې کم دی دا ډیر زیات شکریہ ادا کوو.